پرون د کابل خاریانو د حکومت څخه غوښتنه کوله چې په توکیو کې د افغانستان په اړه او د جنگ ځپلي هیواد سره د مرستې په موخه د نړیوال کنفرانس نه مخکې د نړیوالو مرستو د لا اغیزمن جلب دپاره پوره چمتووالی ونیول شي. دا نړیوال کنفرانس د جولای په اتمه افغانستان سره د مرستو پر ژمنو راڅرخي، او دا چې افغانستان به د 2014 نه وروسته په هیواد کې د سولې او ثبات د تامین په هدف کومو ډګرونو کې څه ډول مرستو ته اړتیا ولري. د دې هڅو لومړنۍ موخه دا ده چې دا هیواد یو ځل د سخت دریزو پر ځالې بدل نشي او خلک د بیوزلۍ او تاوتریخوالي په اور کې ونسوځي. د افغانستان د مالی وزیر حضرت عمر زاخیلوال وایي دا ناسته په افغانستان کې د راتلونکي ثبات د تضمین په موخه خورا اړینه ده. دید د کانفرانس ډیر لرې دی نسبت ټولو هغه کانفرانسونو ته. اهداف یې قوي تر دي، افغاني صبغه یې قوي تره ده، او همدارنګه خصوصا په داسې یو وخت کې چې ځینې خلک کوشش لري یا په حقه او یا ناحقه چې د 2014 نه وروسته د وضعیت په اړوند باندې تشویشونه خپاره کړي، نو په حقیقت کې یو ځواب هم هغه تشویشونو ته دی.